دوه هغه لوبغاړي چې د براین لارا ریکارډونه ماتولی شي. ویسټ انډیزي پخواني بریدګر توپوهونکي براین لارا د دوو هغو لوبغاړو نومونه په ډاګه کړل چې کولای شي د نوموړي پاخه ریکارډونه مات کړي. براین لارا په ټیسټ کرکټ کې دوه داسې ریکارډونه جوړ کړي چې له لسیزو راهیسې کوم لوبغاړي مات نشول کړای. ښاغلي لارا په 2004 کال کې د انګلند پر وړاندې د 400 منډو په جوړولو سره د سور توپ په تاریخ کې د تر ټولو لوړو منډو ریکارډ ثبت کړی. همداراز یې په 1994 کال کې په لومړۍ درجه سیالۍ کې 501 ناسوځېدلې منډې کړي چې دا په فارماټ کې تر ټولو لوړې انفرادي منډې دي. اوس ښاغلي لارا د یو څو هغو لوبغاړو نومونه اخیستي چې کولای شي د نوموړي دا دوه ریکارډونه مات کړي. نوموړي ډیلي میل ته په پوښتنیز ډول ویلي پخوا ډېر داسې لوبغاړي وو چې تر 300 پورې منډې جوړې کړې وې، خو اوس څو بریدګر لوبغاړي لرو. په ځانګړې توګه په انګلند لوبډله کې زیک رول او هری بروک، او په هند کې یشسوی جیسوال او شوبمن ګیل. براین لارا په دې باور دی چې جیسوال او شوبمن ګیل په خپل ځان کې دا ظرفیت لري چې په مناسبو شرایطو کې زما دا دوه ریکارډونه مات کړي. دا په داس حال کې ده چې په ټیسټ کرکټ کې د وروستي ځل لپاره ډیوډ وارنر په یوازې ځان په 2019 کال کې د پاکستان پر وړاندې 300 منډې جوړې کړې وې، او په ورته مهال د براین لارا وړاندوینې ډېر کله سمې راوځي، لکه په نړیوال جام کې چې نیمه پایلوبې ته د افغانستان د وتلو وړاندوینه کړې وه.